ترجمه داسې ده، یعنی په کلي او صحرا کې داسې درې نفره نشته چې په هغو کې دې په جماعت سره لمونځ نه ادا کېږي، مګر پر هغو دې شیطان احاطه او حمله ونه کړي. نو لمونځ په جماعت سره ادا کوه، ځکه شر موږ هغه جلا سوی او لیرې کړه سوی پسه خوري. چې د حدیث شریف مقصد هم داس و چې ستا د ساتنې او حفاظت دپاره لمونځ په جماعت سره ادا کوه، ورنه د شیطانانو د حملې او احاطې لایق ګرځې. نو د جماعت لمونځ د مس، سحر او شیطانانو څخه ساتنه ده. څلرم حصن قیام الليل دی. که څوک غواړي چې ځان د سحر څخه وساتي، د شپې یو څه حصه د لمونځ قیام الليل کوي، او په دغه کار کې دې اهمال او بې پروايي نه کوي، ځکه په قیام الليل کې بې پروايي کول شیطان پر انسان مسلطه کوي. او که شیطان پر یو چا مسلطه سي، هغه څوک به د سحر د تاثیر د پاره لایق او آماده وي، یعنی ډېر ژر د سحر تر تاثیر لاندې راتلای سي. د عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی، وای د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم په حضور کې داسې یو سړی یاد کړ سو چې ماښام تر سهاره بده وي، یعنی د ماخستن تر لمانځه وروسته چې بده سي بیا د سهار لمانځه ته راکښېني، د شپې و لمانځه ته نه راپورته کیږي. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل: بال الشیطان فی اذنه، رواه البخاری. یعنی شیطان د هغه په غوږ کې بولی کړی دی. مقصد دا چې دغه سړی هم د شیطان تر تسلط لاندې دی. نو یو د هغو شیانو څخه چې انسان د مس، سحر او شیطان د تاثیر څخه ساتي، قیام الليل د شپې لمونځ دی. مسلمان وروره، کوشش وکړه چې د دغه حسن او لوی خیر څخه محرومه نه سي. پنځم حسن، د بیت الخلا د ننوتلو په وخت کې استعاذه ویل، یعنی په الله عز وجل سره د شیطان څخه پناه غوښتل. دا ځکه چې دغه نجس ځای د شیطانانو د هستوګنې او شپې تېرولو ځای دی، او په دغه ځای کې شیطان ته دا موقع په لاس ورځي چې پر مسلمان حمله وکړي او پر مسلطه سي. د کتاب مؤلف وایي: یوه د شیطانانو راته وویل چې زه په دغه سړي هغه وخت ننوتلم چې دی بیت الخلا ته ننوتی، او اعوذ بالله یې ونه ویل، نو زه پر مسلط سوم او په ده ننوتلم. مؤلف وایي: مگر الله عز وجل زما کومک وکی، شیطان می په وتلو سره امر کی، او الحمدلله ووتی. د کتاب مؤلف وحید عبدالسلام وایي: یو پیری راته وویل الله عز وجل تاسې ته قوي اسلحه درکړې ده چې په هغه سره تاسې موږ خونسا کولای سي، مگر تاسې هغه نه استعمالوي. ما ویل: هغه اسلحه څه شي ده؟ ویل: نبوي اذکار. ورونو، امام بخاری او امام مسلم د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم څخه په صحیح حدیث شریف کې روایت کوي چې کم وخت به وخلا ته داخلېدی، ویل به: بسم الله، اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث. خبث ونر پیرانانو ته ویل کیږي، او خبائث د پیرانانو و شذو ته ویل کیږي. نو دا هغه استعاذه ده چې انسان باید د بیت الخلا د ننوتلو په وخت کې ووایي. نو به ان شاء الله تعالی د پیرانانو د تسلط او غلبې څخه خلاص وي. شپږم حسم، د لمانځه د شروع په وخت کې استعاذه ویل. د جبیر ابن مطعم رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د لمانځه د ادا کولو په وخت کې ولیدی چې د لمانځه په شروع یا تر لمانځه د مخه درې واره وویل: الله اکبر کبیرا، والحمد لله کثیرا، وسبحان الله بکره و اصیلا، او اعوذ بالله من الشیطان الرجیم من نفخه و نفثه و همزه. نفخ یعنی کبر، نفس يعني سحر، همز يعني وسوسة جنون أو مرضي سرح. وم حسن، دا شدي سرى دا نكابة وحكي دا دي تحسين أو ساتل ورور پس له هغه څخه چې ستا پر ښځه دې نکاح وتړل سوه، نو راسته لاس دې د دې پر تندي کښېږده، او دغه دعا ووایه: اللهم اني اسالك خيرها وخير ما جبلتها عليه، واعوذ بك من شرها
وشر ما جبلتها عليه. او ممكن دغ دعاء هم پر زيادتك، اللهم بارك لي فيها وقها شر حاسد اذا حسد وساحر اذا سحر وماكر اذا مكر. رواه ابو داود. اتم حصن د کورنی گډ ژوند شروع په لمانځه سره وکړه. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه وایي، د واده په شپه چې دې ښځه درته راغله نو یې امر که چې ستا تر شا دوه رکاته لمونځ وکړي او بیا دغه دعا ووایي: اللهم بارک لی فی اهلی وبارک لهم فی، اللهم اجمع بیننا ما جمعت بخیر وفرق بیننا اذا فرقت الى الخیر. رواه الطبراني. نهم حسن هغه چې د جماع په وخت کې تحسین یا ساتنه ده. د عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم وفرمایل: که یو استاس څخه خپل اهل ته راغلی او وی ویل بسم الله، اللهم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا، او د دوی په مابین کې اولاد وسو، هیڅکله به ودت شیطان ضرر ور ونه رسوي. رواه البخاري ومسلم. دغه تحسن تر جماع د مخه ویل کیږي. ورونو، د کتاب مؤلف وای: یو پیری پس له هغه څخه چې مسلمان سو او الله عز وجل ته توبه وکړه راته وویل: ما د دغه مریض سره په جماع کې اشتراک کاوه، یعنی کم وخت چې به دغه مریض سړي د خپلې ښځې سره نزدېکت کاوه زه هم ورسره شریک وم، ځکه ده دغه دعا نه ویل. ورونو، تاسې فکر وکړئ، اسلام موږ ته څونه ګران قیمته خزانې راکړي دي، خو متاسفانه موږ یې په قیمت نه یو خبر او نه کار ځینې اخلو. که موږ او تاسې هر یو د ځان سره فکر وکړو د دغه تحسیناتو څخه مو څونه او کله استعمال کړي دي، معلومه خبره ده جواب یې صفر دی. د واده په شپه د شکر دعا او لمانځه په عوض فسق او پجور دی. او بیا په دغه نور ورځني ژوند کې وګورئ، نو خود به مو ژوند تریخ او په سرګردانیو ډک وي او اولادونه به مو دغسې د خپل سر او بې تربیې وي. لسم حسن، تر بیدېدو د مخه به اودس تازه کړې چې پر بستر پرېوتې آیت الکرسی به ووایې، او تر هغو به د الله عز وجل حمد تسبیحات او ذکر وایې چې بیدېږي. امام بخاری رحمه الله هغه حدیث شریف روایتوي چې شیطان و ابو هريره رضي الله تعالى عنه تول كچاتر خوب د مخه آیت الکرسی وویل، د الله عز وجل د طرفه به پرده تر سهاره ساتونکی ولاړ وي او تر سهاره شیطان نور نږدې کیږي. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم پر دغه قول اقرار وکي او وی فرمایل: صدقك وهو كذوب. چی قصه داسې وه؟ د ابو هريره رضي الله تعالى عنه څخه روایت دی چې وایي رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د زکات د مالو د ساتلو وظیفه راکړه. د شپې یو څوک راغلی چې د دغه مالو څخه جرجر خواړه اخیستل. هغه نفر می ونیوي او ما ویل: په والله رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته جوړ ولم. سړی ویل: زه محتاج یم، عیالدار یم او د ډیر ضرورت په خاطر راغلم، بیا نه راځم. ابو هريره رضی الله تعالی عنه وایي: سړی می پریشو. سهار رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم راتول: یا ابا هريره، برایش پستا بنجت څه وکړه؟ ما ویل: یا رسول الله، د ډیر ضرورت او عیال شکایت کاوه، زړه می پر وسوځي اله می کی. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل: مگر د درواغ درتول بیا درته راځي. د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د وینا په خاطر چې ویل بیا راځي، زه پوسوم چې سړی بیا راتلون کی دی، نو ورته بیدارو. سړی بیا د شپې راغلی، غواړي چې خواړه یوسي. ما ونیوي او ما ویل: رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته جوړ ولم. سړی په زارو یوسو ویل: زه محتاج او عیالدار یم، بیا نه راځم. زما بیا د ده د زاروی په خاطر زړه پر وسوځل سو اله مې کړي. سهار سو، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پوښتنه راڅخه وکړه، ویل: یا ابا هریره، ستا بنجي څه وکړه؟ ما ویل: یا رسول الله، د ډیر ضرورت او عیالداری شکایت یې کاوه، زړه می پر وسوځل سو اله مې کړي. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل: هغه درواغ درته ویل، بیا راځي. نو درېمه شپه بیا ورته ویښ او بیدار وم. سړی بیا راغلی، په خوړو پسې ګرځي. ما ونیوی او ورته ومې ویل: اوس دې نو خامخا و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته ورولم. د
دا دې درېم وار دی چې وای بیا نه.